الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لكتاب رحيق الأزهار دا وزاحت بسلسلة كينا لله بتوفيق سرا سلورم درس أو ناس تده باخرني درس كي منغا مسألة شروع كليوة آداب الدعاء دا دعاء دا غختو آداب أو طريقة او دا خبر موږ ذکر کړی و چې دا هر عبادت لپاره الله او دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعض آداب خوري، نو چې کله سړی په دې آدابو باندې عمل وکړي نو د دعا د قبلېدو امیدونه ډېر شي. هغه آداب چې هغه د دعا دپاره خوی شوي دي، ښه نو بعض په دې آدابو کې هغه دي چې هغه واجب دي، بعض مستحب دي. لکه بعض آداب دی شدی چی آغا تاکی نئی نو دعا دی رسر قبلی گی نه، او بعض آغا دی چی پاغی دی عمل ونکو نو دعا دی قبلی دو امید کمش. بعض آغا خبری دی چی آغا دی پاکی نئی نو دا غیر سر دعا دی قبلی دو امیدونا کمش. آخرانه ادب منگ ذکر کرده و تقریبا ما تخکاری جی منگا سلور آداب بیان کړو. آخرنه دا بیان شوی چې دعا به په پخې ارادې سره غواړي او د الله د الله په مشیت پورې به نه تړي چې الله که ستا خوښه یې جماله دا راکوه، که خوښه دې نه جمې راکوه. دا قسمه دعاګانې به د الله نه غواړي، که نه داسې نه وه. پنځم ادب او شپږم د دې دلیل یو دی، نو یو بل پسې ذکر کړی دی. وایي چې پنځم ادب دا دی او طریقه د دعا د غوښتو هغه دا ده چې په وخت د دعا کولو د قبلېدو پوره یقین ساتل. په وخت د دعا کولو د قبلېدو پوره یقین ساتل. ورسره شپږم ادب دا دی دعا په پوره توجه سره کول. دوه خبرې شو، یو چې دعا کې او دعا غواړي کم ټیم کې، هغه ټیم کې چې ستا مضبوط یقیني چې دا دعا الله قبلی، ورسره توجه دې برابري دې خبرو ته دې دعا ته، الب الله سبحانه وتعالی ستا دعاګانې قبلی. او دلیل یې براوړی دی دا ابو هريره رضی الله عنه روایت ته چې بایي کې دننه د دواړه آداب راغلي، او دا روایت امام ترمذي رحمه الله راوړی دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه، دا الله نه دعاګانې غواړي په داسې حال کې چې ستاسو په قبلېدو باندې یقیني، واعلموا او ځان پوه کړئ په دې خبره باندې ان الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل الله، او ځان پوه کړئ په دې خبره باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې الله دعا د هغه زړه نه قبلوي چې هغه بې پروا او غافل وي. الله د غافل انسان او د بې پروا انسان دعا نه قبلوي دې دغه کوله وکړي. دا دوه مسلې دي، یو دا چې کوم ټیم کې ته دعا غواړي چې ستا یقیني چې الله یې قبلوي، او څومره چې د انسان یقیني په الله باندې دقې شان ده سره معامله کی. هغه مشهور حدیث دی سو سو پیری منګه بیان کړی دی په صحیح مسلم کې، د الله وی انا عند ظن عبدی بی، زما بنده چې ما باندې څنګه ګمان کې هغه شان ورسره کو. یو سړی دغه چې ورسره میلاو شي بس دقه دا هغه خبرې دي، دعاګانې نه قبلېږي او زموږ نه قبلېږي او موږ بس ګناهګار او موږ یو او یو قبول او موږ الله ولې په رښتیا نه قبلې. دا صحیح خبره ده. یو هغه مؤمن دی چې هغه الله تعالی سوچت کې او دی زړه کې چې الله یې قبلوي،
دا اوس په الله باندې ښه ګمان دی، دې ته ښه ګمان وایي. نو چې په الله باندې ښه ګمان وکړو چې الله دعا قبلوي، الله ورله اک شان وکړه، هغه دعا یې ورله قبوله کړه. څومره چې د یو بنده په خپل رب باندې ښه ګماني، دومره د ده د قبلېدو یقیني. څومره چې دا ګمان کمزوری د ښه ګمان، نو دومره یقین کمزوری د یاده ساته. ورسره دا فایده یاده کوي، یو انسان چې دعا کړی د الله نه غواړي او پوره یقیني چې الله یې قبلوي، دا یقین ولې د انسان ډېر وي چې الله زما د دعا به قبلوي؟ د هغې یو وجه دی چې کله د دې انسان په زړه کې د الله عظمت دومره ډېر وي، زما رب ته دا مسله څه مسله ده؟ خو قبلولی شي او کولی شي، دا خو وړه مسله ده د هغه د طاقت په مخ کې او د هغه د قدرت او د بادشاهي په مخ کې. نو الله د ده یقین زیات شي، او چې کله یو سړی خپل رب نه پیژني، نو دی به څه یقین وساتي په خپل رب باندې؟ د دې قسم انسان دعا قبلی، او د هغه خلک نه دي هغه تجربو والا، لکه د تجربو والا دعاګانې هم نه قبلی. تجربو والا داسې چې ته ځان ستړی کې او پیزار سوری کې او د پیټرولو پیسې ختمې کې او په یو پسې او بل پسې منډې وه، بیا په آخره کې سپینه ټوپۍ واشي او جومات ته راځي، مطلب وی به ګورو راځي چیکی کا دا چیکی کا اوه به ګورو، کیدی شي مولوی صاحب به چیکو، قرآن به وګورو، آخره کې حدیث به روالو. دا نه قبلیږي، ځکه چې انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم هر انسان ته هغه څه ملوي چې سنیتی کړی، د نیت ته تجربو کړی، د توجه دې طرف ته نشتی. دا خو د یو آخري اختیار هغه دې استعمال کو، آخرنی اختیار دسه نور څه نه و. انسانانو وشړو، مالدارانو وشړو، بچیانو ملکانانو وشړو، واسطې ماسطې ونه چلیدې، پیسو کار ونه کو، نورسته دی راغی. طریقه دا ده چې ته د اول نه د الله سره رابطه مضبوطه کې سره د اسبابو د لټولو، دا طریقه ده د مسلمان. نو چې د اول نه سړي په زړه کې تجربه پرته وي، دا دعا به څه قبولی شي؟ ورسره چې زړه دې غافله نه وي، ستا پوره توجه وي چې زه دې ټیم کې عرش والا نه څه غواړم، او چې کله دې توجه دې خبرې ته چې زه دې ټیم کې د الله نه څه غواړم، نو تا کې به غریبي عجزي دا به په تا کې راښکاره شي، او الله دا خوښوي چې د هغه بندګي د هغه بنده د هغه په مخ کې عجزي راښکاره کړي. دا قسم دعاګانې الله قبل اوس غافل زړه، او یا الله ما وبخښه، یا الله په ما رحم وکړي، او په دې دعا کې سوچ بل ځای ته دی، مړه نو ته بیا راشي، ته زما دعاګانې نه قبلېږي. دا ستا د الله سره رابطه ده، په دعا کې دننه هم ستا توجه دعا ته نشتی او نه الله ته شتي. یا د منځه نه بعد زموږ د پښتانه چې د عادتي دعاګانې غواړي، هغه مخ له څپېړه راچي او بېش راواچي، دا دعا ده. تاسو په رښتیا ووایئ، زه به څه نه یم، ځکه وایم بیا خلک ووایي دی وابي دی او دی ګستاخ دی او د نوي مسلې راوویستو، دا وایي دعا نه منکر دی. زه ته دعا وواړه، خو دا دعا شتي؟ ما ته ووایه په رښتیا چې دعا دې ته وایي. یو لس سکنډ لاس داسې اوچتول، او کله پکې دیوال ته کته، او دا ګوته پکې داسې مګل، او بیا هغه بل ته کته، او بیا بل ته کته، او بیا راپاسه. دا دعا ده، دې کې ستا توجه الله ته وه، ستا توجه دې کې د دعا دې کلماتو ته وه، ستا توجه هغه مسلې ته کومه چې ته د الله نه غواړې. نه، دا خو دغه سړی مني کمی چې کوي، او که څوک یې نه مني، دی باسې تکبر او د عزت او د عناد د لاسه نه مني، نو دا خو دی مني راسره چې دا دعا د سره څه دعا نه وه. لاسنیوي زموږ د پښتنو ده، دعا به وکړو، دعا به وکړو، دعا به وکړو، او دعا دعا ده. تاسو یې جواب وکړئ، دا دعا ده، دعا دې ته وایي. دغه شان غلی او پنځه سکنډ نه دي شوي کنه، لکه دې جملې ته به کوم سړی جوړ نه شي چې الله ته وبخښه، الله ته قبر عذاب نه بچ،
او بیا خوګنه دعا بو بیا خوګنه دعا بو نو بیا چی زینو بیا به دغه سیستم شتار شي دعا بو دعا دیسی دیسی سړی د الله نه دعا غواړي چې لاس لس سکند له پنځو له اوچت کی وسره شونډې د ده ونه خوځېدي څه دعا ونه شو او مخ لره واچو او راووتو څه دې نه ویل کا هغه مړي دعا له چلی رښتیا وایه ته د مړي دعا له تللی وي که نه رسم او رواج دې کوو بدل دې پوره کوو دا رښتیا ووایه نو جواب مې دقه دی زه الحمدلله زه پښتني یم او په پښتنو کې یمه دا نه چې زه د پښتنو نه یم خبر او په هغه خلکو کې هم نه یمه چې د چا نه مې سترګې سوځي چې یاره که دا خبره مې وکړه پښتانه به سوي هغه به سوي الحمدلله هېڅ پروا د چا نه کو دا زموږ د پښتنو د لاسنیوي دیک ډیر لږ خلک په دین نیت ځي چې الله یې راله اجر راکړي دا یو تریخ حقیقت واوري نور دقې له روان دي بدل دی د پلار لاسنیوي له راغلی و زما د رور هغه کېناسو ای وایي سبا له به ورسره سترګې په کم دغه بیا لګې دا مې یو سوچ دی که نه سبا له به ورسره سترګې څنګه لګې دې سوچ باندې دی روان دی نو دې به د زړه نه دعا وغواړي چې په دې ارادې ځي د دې د مړي سره څه کار دی بعض وایي الله دې په جهنمونو وګرځي خو زموږ دغه پښتو ده که نه هلته خو کلي کې خو چې اوسېږي هغه هم خادي به نه کړي نو دا دعا به الله قبوله کړي بیا سړی په دې خوشحاله وي چې یاره لاسنیوه کې سمه ګڼه وه او خلک راتلو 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 نو ګڼه وه نو څه وایي نه تا له تسلي درکړه نه تا ته خوږې خبرې وکړې ښایسته نه ستا د مړي دپاره دعا وکړه نو ته خوشحاله څه ته صرف دې ته خوشحاله چې سړی راښکاره شی زموږ د پښتانه خوشحالېږي هم دې ته چې ته صرف څه شه ورښکاره شه نه که په جنازه کې نه یې لیدلی نو بیا به دې په لاسنیوه کې بس شروع کړو ډېره ګڼه وه او ډېر خلک دا اوس دې دغه ته اوري چې یعنې زه به کې یو سړی چې د ثواب دپاره لاړ شي که داسې لیدلی به که نه یم لیدلی زما دې څه کار او زما د پلار هغې له راځي او نه راځي زما ورسره څه کار دی الله دې کړي چې زما یو غم لم رانه شي خو به حیثیت د مسلمان د ده په ما باندې حق دی چې زه د غم له ورشم الله به ما له د هغې اجر راکړي او د زړه نه هلته دعا وغواړم چې الله ورته مړی وبخي نو دعا الله نه قبلوي د هغه زړه دعا چې هغه غافل او بې پروا وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځکه ګوره چې دا یو ښایسته دلیل مې الله ذهن ته راواچوي امام ترمذی دا حدیث راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه یو کس دا سوال وکړ وي ایو دعا اسمع ای د الله پیغمبر کوم دعا الله ډېره ښه قبلوي هغه ورته وي جوف اللیل الاخر دا چې د شپې په آخرنۍ برخه کې وغوښتی شي دا الله ډېره ښه قبلوي موږ دلته دا مسله به راشي انشاءالله په روان درسونو کې چې دې ټیم کې دعاګانې ښه قبلوي سوال دا دی چې ولې دلته دعا ښه قبلېږي وجه دا دی چې دې ټیم کې زړه هغه حاضر وي دغه ټیم کې د دنیا څه کار نه وي د بچو څه سوچ نه وي د ښځې څه سوچ نه وي بالکل سړی ځان له ولاړي او دعاګانې د الله نه غواړي نو زړه صحیح غافل وي زړه حاضر وي او ځکه ګوره الله پیغمبر ته سوی په سورة المزمل کې ان ناشئة الليل هي اشد وطئا واقوم قيلا الله تمخ کیو کنه پیغمبر وی د شپې تهجد کوا د شپې وی ته تهجد کوا نو به الله سوی وی د شپې و درې د چی دی کنه دی کی فائدہ دار چی زړه او جبا هغه برابر شي زړه او جبا څنګه برابری یعنی جبه باندې چې ته سوی هغه په زړه کې نو جبه او زړه برابر شي ولې جبه او زړه برابرېږي نه سوچونه اوسه نه یي شپه داسې وخت دی ته یکې یوازې ولاړې الله ته نو ښه په توجه سره ته چې سوی نو په هغې ته پوهېږي او دا خو واضحه ده ته ځان له ناسې د الله په کور کې لاسونه دي اوجد کړي دعا غواړي
او ته په یو ځي کې ناست یې چې سم شور شغرب دی او یو روان دی او بل روان دی او چغې او چغارې یو سوال کې الله ته ای د دواړو مقاماتو کې به ستا توجه یو شی نه به یو شیان فرق نو د شپې دا دعا الله ولې ښه قبلی توجه پکې برابري زړه هلته صحیح حاضري او شریعت زموږ نه دا غواړي چې په دعاګانو کې دې زموږ زړونه هغه حاضر شي. دا بس خلک به تاسو لیدلي چې کله دعا غواړي جاړي لیدلی دي که نه لیدلی که نه او زما به تاسو ښه ګمان انشاءالله تاسو کې هم داسې فات شي. سوال دلته دا دی ولې دا سړی چې کله م الله ته لاس اوچت کړي دی جاړي؟ نو جواب دا کې دا دی چې دې دومره د ده د زړه حاضري دغه ټیم کې چې د ده یعنی توجه الله ته ګوره د الله لوی مخې ته راشي خپل عجزي مخې ته راشي چې یار زه تا ته محتاج یم یا الله زه کمزوری یم یا الله ما له ده وکړي د زړه د کومې نه دی سوال کوي نو د هغې سره په جوړه شي نو چې دومره د زړه د کومې نه لګیا دی ونښته ده او یا الله راکه او یا الله راکه الله بولنه قبلی قبلی کی بولنه تاسو کریدلی دا دا انسانان وخبلو کی دا حال دا یونیم غریب دمر مجبور شی سوال کی او بے دمر مجبور شی پاک سوال کی جب سلی بوری وان خیلی نو آگا یونی اقبل غریب ہم دا اگم سوال کی او پاک دی سلک دمر انخلی نا مسلی پوری نو هغه داسې سوال وکړي وي الله وبخښه که دې شي سو خبره ختم شي دا بل ولاړ یو تره ونیسي او نادیسي او نادیسي او هغه دا او قصه راو د چا سره خلک همدردي ډېره کوي دا ډېر نښتی چې دی ولې ځکه چې دی د هغه نه جوړ کار کوي او خپله خبره ډېر د یو درد محسوسۍ تا ته بیانۍ لګیا ښه اوس یو سړی تا ته دا وایي د جومات د دروازې سره ناست دی سوال کوي او لاسې دسې نیولی دی او فیسبوک ګوري رواچوي او پیس زریلی رواچوي او پیس ور به کې ولی ولې ولې نه ورکې غافله دی بدماش دی دا څه دی زموږ خلک مړه وي دا دا بګی لا بدماشي ما له پیسې راکړه تا ته ګورم نه او زه به فیسبوک ګورم بس خلک د الله نه چې دعا غواړي دقه شان کوي لاسې داسې نیولي دا لاسونه نیولی دا لاسونه یې داسې نیولي نو کله بګې ګوته مږي نو کله لاس مږي او کله او الله ما وبخه او یا الله به ما رحم وکړه مړه سې توبې کې شرم او حیا تعالی نه درشي دعا دې ته وایي دا دعا ده دست توجه د الله ته په دې طریقې سره سړی د الله نه څه غواړي بیا ویي زما دعا نه قبلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله نا کله دې دعا کې دومره ورننوتو دومره ورننوتو به چې د لاسونو د شاګانې به اسمان ته شوي داسې داسې یعنی شروع د دینه شوي ده شروع د دینه شوي ده دومره جور پکې لاړ چې د د لاسونو د شاګانی د څه تشوي د اسمان تشوي یا الله ما باندې رحم یا الله ما باندې رحم دا دعا غوښته دي دا دعا کې ورننوتی دي او داسې عادتي دواګانې چې کوي او تاسو ته ښه خبرې چې زموږ د کار عادتي دی نو بیا دته پوسونه مه کوئ چې ولې نه قبلېږي ته دې به خپله هم خبرې خبرې ته یې که نه یي سړي ته پته نه لګي چې زما د دعا څنګه څومره اوبو کې ده مونږ ته پته لګي که نه لګي نو چې مونږ ته پته لګي نو بیا دا تپوسونه مه کوه مولیان به مه تنګوه چې ولې جینه قبلېږي او ولې جینه قبلېږي ته اباز وایي که نه وایي ته وستا ایمان زه ته پکې سوچ چوکه زه به درته هم داسې وایم ته وستا ایمان دا دعا د قبلېدو ده دا ته چې غوښتې ده بس ته به ځان له به خپله جواب ورکړي نو سره بیا په یو عالم او په یو شیخ پسې ګرځي چې زما دعاګانې ولې نه قبلېږي که چېرته مونږ په خپل ګرېوان کې په حقیقي طریقې سره سوچ او فکر وکړو که نه نو مونږ ته به زموږ کمزورتیا به خپله ښکاره شي نو دعا ده به شو کم کم یقین پوه چې الله زما د دعا قبلوي نو دویم چې
په پوره توجه سره توجه سره ته وایي چې زړه دې صحیح زړه دې حاضر یي بدن نه دی په کار صرف نو چې بدن سره زړه ملته یي ښه اووم ادب یې دا راوړی دی وایي د دعا غوښتلو نه مخکې د خپلو ګناهونو اقرار کول دا ډېر ښایسته ادب دی او ما تاسو ته په دې اوله کې دا خبره وکړه چې دا لازم نه دی چې دا ټول ادب به واجب وي بعض دي کې هغه دي که ته په عمل ونه کړې څه خبره نه ده خو چې څومره ته په دې ادب و عمل کې نو دعا به دې ښه قبلېږي اوس د دعا نه مخکې د ګناه اقرار کول دې سره الله رب العزت دعا قبلوي او دا یو ښایسته ادب دی او په دې به یو دلیل بیان کړو بیا به خبره کوو مخکې امام حاکم په مستدرک کې دا روایت راوړی دی او شیخ الباني صحیح کړی دی علی بن ابی طالب رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده ان الله لیعجب الی العبد الا تعجب کی دا آغا بندنا اذا قال کله چې ده وی د ذکر اوسره یاد کې ډېر ښایسته ذکر دی لا اله الا انت انی قد ظلمت نفسی فاغفر لی ذنوبی انه لا یغفر الذنوب الا انت کم سړی چې دا ذکر وی او کم سړی چې دا دعا غواړي رب العزت هغه دغه بنده باندې تعجب کوي چې څه ناشنا خبره وکړه وی الله وی قال الله وی عبدی عرف ان له ربا یغفر ویعاقب وی الله وی وګورئ زما دې بنده ته پته ده چې د دې یو رب شتي هغه ګناهونه بخیم او هغه په ګناهونو رانیوم کوي ګناهونه بخی دا دې ته پته ده ځکه چې هلته بخانه غواړي نو چې الله نه بخانه غواړي خو د دې یقین دی چې زما رب ګناهونه بخی او دا چې بخانه غواړي نو یقین یې د څه دی بخانی خبره خوښ شو نه دا چا سره چې کتاب دی ورته مخکې ګوري ګوري دا چا سره چې کتاب دی پنځه منټه ټایم دلته درکم دی ترجمه کی پنځه منټه ټایم د اخرنی کرخه وای ترجمه ده پنځه منټه ټایم دا کتاب چې اوسره دی ډېر عجیبه ده پښتو کې ما ترجمه لیکلې ده ساده پښتو نو الله څه وویې لکه الله څه وویې که ته د آخري کرخه ووایې دې ترجمه کې نو الله فرمایي زما بنده پوهېږي چې یقینا د ده دپاره یو رب دی چې بخنه م کوي مخکې څه دي عذاب هم ورکوي اوس یې پوه شو دې چې دا بخنه غواړي ولې غواړي دکه جواب دی دې چې د الله نه دا بخنه غواړي خدای یقین دی چې زما رب بخنه کوي نو دا بخنه چې غواړي او د یریږي د ګناه نه نو دا یقین دی چې زما رب په دې ګناه باندې رانیوم کوي اوس یې پوه شو او سبه ووایي سړی سره د ترجمې ګډوډي په یو ښار کې او بل ښار کې ګرځي بیا بعض وایي ما سره د ترجمې کتاب پروت دی دغه کتاب د ترجمې دا سره کېده ځه ګرځه مزې کوه ښه به پښتو کې ترجمه ده لازم یو عالم او استاذ پکاري ورسره ویښ زړه پکاري دا ویښ زړه دی اوچت نعمت دی چې الله یې چاته نصیب کړي لکه اوس دغه ګرانې مسلې هم نه دي د حلال او د حرام وغه حلال او حرام وغه لږ څه یي اسانی که ګرانې په نسبت د دې هغه اسانی که دا اسانی دي دا اسانی که هغه اسانی دي اوس هم شک یعنی یقیني جواب دا دا اسانی دي که حلال او حرام او مسلې څه دي ګرانې نو دلته تاسو نه سوال څه د حرام او حلال کې کوم نه ما دا حدیث ترجمه کړه خامې دا بنده ولې بخنه غواړي ځکه چې دته پته ده چې در بخل کوي
نو ده ته پته ده چې د رب رانی وکي که چېرته د ده په دې یقین نه وی چې الله رانی وکي نو دی بیا یریدوم نو د بخنه نه غوښته. اوس دې حدیث د راوړو مقصد هغه دا دی الله ولې تعجب وکړو دې بنده ته چې دې ناشنا ذکر وي او دا قسم اذکار او په دې کتاب کې به نور اذکار وویني. زه په دې انتهایی خپه یم او ګیله من یم د مولیانو صاحبانو نه چې هغوی زموږ پښتانه نه دي پوه کړي په دې اذکارو به دعاګانو باندې غالباً یوه یوه دعا روانه ده گزاره پې روانه ده یام د امیر صاحب نه زده کړې ده یام د مولا صاحب نه او یام د ابۍ نه الله دې وبخښه یا د بابا نه او په هغې قصه ټوله روانه او په هغې به نه یو پوه. لکه اوس ګوره رابه شي دې کتاب کې به یو باب راشي باب به بیان د هغه دعاګانو کې چې هغه په سجده کې کول مستحب دي. تاسو به ناشنا دعاګانې واورئ خو موږ ته صرف یو دعا خوښ شي کمه سبحان رب العلا ډېر ددي په معنه پوه ب اوس دا دې د دعا د قبلېدو ځای او دې غریب ته صرف یو ذکر یاد دی د هغې په معنه نه دی د رکوع اذکار دي دی صرف یو وایي سبحان رب العظیم او داسې نور ځایونه دي دته اذکار چا خو ویلي نه دي او که ورته ښې قرآن او حدیث ورته کولاوې یوجي نوی مذهب دی نویو مسایل دي. اوس دې ذکر ته وګوره لا اله الا انت انی قد ظلمت نفسی فاغفر لی ذنوبی انه لا یغفر الذنوب الا انت. مقصد د دې حدیث راوړو دا دی چې دې ځای کې ګوره دې کس اول د الله شان بیان کو لا اله الا انت بیا ووي انی قد ظلمت نفسی ما د خپل ځان سره ظلم کړی دی. څه مطلب دی ما خپل ځان سره ظلم کړی ما ګناهونه کړي ځکه چې ګناهونه ځان سره ظلم دی کنه نو ده څه چل وکړو دعا نه مخکې څه چل وکړو د ګناهونو اقرار یې وکړو نو بیا ووي فاغفر لی ذنوبی یا الله زما ګناه وبخښه الله وبخښه ځکه چې الله ویوي دا بنده په ما یقین ساتي چې دی بخښنه کوي نو زما نه یېرېږي چې دی عذاب ورکوي. دی ځکه دی انسان په خپله ګناه باندې اقرار وکړو نو که چېرته ته دعا غواړې او د هغې نه مخکې دا ووایې هس کوم چې ستا حاجت دي د حمد او ثنا او د هر څه یا الله زه ستا ګناهګار بنده ما نه نافرمانیانې شوي دي زه ستا کمزوری بنده دا قسمه خبرې چې وکړي نو دعا د قبلېدو امیدونه هغه بیا ډېر شي او دعاء آدم او بيبي حواء عليهما السلام ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اقول شكلا اغوني تورني جديش وجلاتي من كلو او بیا الله د جنت ته راوویستو نو دا دعا یې وکړه یا الله یې موږ خپلو ځانونو سره ظلم کړی اقرار د خپل کمی هغه وکړو چې او خطا زموږ نه شوې یا الله که ته مونه بخې نو موږ به تاوانیان او الله د هغه خلکو تذکره کړې ده که نه د تبوک د غزا نه چې پاتې شوي او بیا اقرار وکړو چې زموږ نه غلطي شوې ده مؤمنانو اقرار وکړو زموږ نه غلطي شوې ده سوای دغه دریو کسانو نه د هغوی خبره وروسته پاتې شوې د کعب رضی الله عنه او د هغه هغه دوه ملګري د هغوی خبره وروسته خو د هغه نه مخکې بعضو مؤمنانو راغلي او د مسجد نبوي د ستنو پورې ځان تړلی و وایي موږ د هغه وخته پورې د دې ځینې نه خوځو چې څو پورې پیغمبر زموږ د معافۍ خبره نه یې کړې او هغه نه یې ازاد کړي موږ د دې ځینې نه شو. الله ده أبو خبرك وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا أو بل قسم خلق آغدي چه اعتراف ده قبل گناهونو کرده چه زمون گناه شوی ده نو نیک عمل سره گڑ کرده بد عمل یعنی خواه عملی مشتی
بد عملی مشتی ما اللہ وی اللہ بد دوی توبہ قبولا کی ہم دقا آیت کیو نو توبہ والا ولی قبولا کرا دا موضوع سر وانا ہم دقا دقا نسی چی کرتا سوگنو جس سی تا سوئی رگا سی جواب واپس کی موضوع سر وانا ای گناہ نو اقرار نو دے خلقو تا بخلا ولی ویشوا اقرار دا گناہ نو دا جواب شکا او دلتا سی قسمی ذہن ترال دا احنف ابن قیس رحمه اللہ مشہور قصہ دا او ما تخکاری ستا یوزی کما بین کڑی مو پیر اگی او پیر دا قرآن تلاوت کونو دا آیت بانی تیر شو چلوی لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم ما دیسی کتاب در لے گلے دی چی پا دی کستا سو ذکر دے نو ذکر نموراد بعض مفسرین و عزت یعنی ستا سو دا عزت خبری پکی دی او بعضو استاسو نصیحت پکی دے بعضو ذکر مطمئن یعنی تاسو پکی یاد کرے شیوی ہے ناغوی راشی زدہ قرآن ویمہ دا سر نچی کم زکی زیاد کرے شیم دا ہر سڑی پا جب قرآن کی تذکی رشتی ناغوی زگورم چی زکم زکی ہے نو کلے چی با دا اچھتو مؤمنانو با دی صفاتو باندی تیر شو کنا وی اللہ دوی کی خونے ما او دا دا غوی عجزیوہ دا داغوی عجزیوہ و دینداری یا اللہوی دوی کبھنے او چی پا جہنمیانو باندی بطیر شو داغوی بتذکرہ یا اللہ دوی نمی ساتا او دا پانی اڑاویلے او اڑاویلے آخر کی دے یو لسمی سپاری لرائے سورة التوبہ دی آیت لرائے وَآخَرُونَ اَعْتَرَفُوا بِذُنُوبِهِمْ خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا اللہو یو باز آگا دی چی دا گناونو اقرار کئیو دا خو اعمالو سر بدوم گڑ کری دی وی اللہ دلتا زیب ہوئی وی اللہ دلتا زیب زانوی پیدا کو زبا دی خلقو کی مداسی واقع دی آیت سر زین ترار دیر فائدہ منا نو پا دنیا کی دا گناہ اقرار کول دا اللہ مخیتا دیسر اللہ دعا گانی اقابل او دا اقرار با تکے کے یعنی پا دنیا کی ہم ارسل دا منی چی او دا کارو نمانا شی او پا آخرت کی بم اقرار کے خو آغ اقرار دا گناہ انو آغا فائدہ نوارکے لکا اللہ دا جہنمیان مبارکی سوئی ويدوي بوجه فاعترفنا بذنوبنا فهل الى خروج من سبيل يلا من خپل گناون اقرار کو او من گناون کړی دي ايشتي لار د وتو د جهنم نه د اقرار ولا فائدې ورکی نو ورکی لکه بزك الله فاعترفوا بذنوبهم فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير الله يدخل الجناه اقراري وكو خو تبعي د جهنم يا رب نو آلتا بیا اقرار دا گناونو فائدہ نوار کئی نو دا سو عدب شو وہ اتم عدب آگا دا دے دعا دری دری پیری غختل دا مستحب طریقت یو سد اللہ نگواری دری دری پیری غواری نو دا مستحب طریقت دلیلی پیرا اولا دے دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت تے چی امام ترمیدی رحمہ اللہ راوڑے امام نسائیم راوڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی من سأل اللہ الجنة ثلاث مرات یہ تو خود کیلے وی سوک چی دا اللہ نا جنت دری پیری وواری قالت الجنة جنت دا وی اللہم ادخله الجنة یا اللہ دا سڑے دی جنت تا نباس چاہ دا پارا جنت دا دعا کی چی سوک جنت دری پیری ہوگا ومن استجار من النار ثلاث مرات او سوک چی دا جہنم ندری کرت پنا اغواری پا اللہ پوری قالت النار جہنم وی اللہم اجره من النار چی اے اللہ دا انسان دا جہنم نبچ کا جہنم پا قبل دا او دالے چی سڑے دری پیری اللہ پوری پناونی سی دے جہنم نجی اللہ بچ مکے دے جہنم درشنی و حدیث کے رضی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت تے دے پی دویم دلیل راوڑے دے
أغوي وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دعا دعا ثلاثا پیغمبر صلى الله عليه وسلم چې بغختنه کوله نو درې درې پیری به کوله و اذا سأل سأل ثلاثا او چې کله به سوال کو نو سوال به درې درې پیری کو دا حدیث امام مسلم راوړی نو مستحب طریقه دا ده چې سړی دعا غواړي درې درې پیری وغواړي دا مستحب ده لازم نه او په دې کې یعنی تأکید ډېر دی او بار بار چې الله ته وې خو قبوله به کېدلی ورځ کنه لکه اوس یو دروازه بنده ده یو کور دروازه هغه بنده ده او تی ټکې او ټکې یو پیر دې ټک ورکوه ولاړې کولو به شي په یو پیر ټک کېدی شي او کېدی شي خو که ته ولاړې او دروازه ټکې او ټکې ټکې او ټکې یو ورځ به څه شي یو ورځ به کولاو شي نو چې سړی بار بار د الله نه دعا غواړي نو امید د قبلېدو به څه شي هغه ډېر شي نهم ادب دعا کوونکی به مخکې خپل ځان لره دعا غواړي وي یعنی شروع به د چا نه کې شروع به د ځان نه کې دلیل یې راوړی د ابی بن کعب رضی الله عنه روایت ته امام ترمذی راوړی دی ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا ذكر احدا فدعا له بدا بنفسه وكله چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم د چا ذکر وکړو یعنی یو کس بنو او پیغمبر صلى الله عليه وسلم به داغه تذکره وکړه او بیا به ورله دعا کولا دا د پیغمبر صلى الله عليه وسلم طریقو چې ملګرو له دعاګانې کولې او دعاګانې به غوښتي هغوی له نو چې بیا به ورله دعا کوله نو شروع به د خپل ځان نه وکړه شروع به د چا نه وکړه د خپل ځان نه ګوره دې کې اصل وجه دا ده دا چې د ځان نه شروع کړه نو د ځان کمزورې ګڼي چې یا الله د ټولو نه لوی محتاج زیم ستا دی رحمت ته او ستا دی نعمت ته او چې کله سړی پردول او نور له دعاګانې غواړي او غواړي او ځان له بګې سره غواړي نو ځان ته سوچ نشتی یو قسمه داسې ښکاري او کېدی شي داسې او کېدی شي داسې نه یو تکبر چې یعنی زما ضرورت نشتی دا خو هغه پلاني دپاره غواړم او پلاني دپاره او زه درکوه نو ځکه طریقه دا ده چې کله دعا غواړي د یو ملګري دپاره د چا دپاره نو شروع به چا نه کې شروع به د خپل ځان نه کې إلا لك وس قنوت ته منځ کې دعا غوښته کیږي هغه به اجتماعي دعا ټول به دوله کیږي خو نور عامه طریقه دا ده چې دعا کې به شروع هغه تر خپل ځان لکه اوس ته مثال کې تهجد دی وکړو تهجد نه بعد دعا کې نو شروع د خپل ځان نه وکاوه او د خپل ځان خبره اول وکړه بیا د نورو لپاره کوه بل خبر دی کی دم د چی د نور کی دی شي ځان د پر دعا غواړي کی دی شي بل ور لغواړي کی دی شي لغه نه ک اعمال هغه دل ساده بچ او ست سره ګارانټي ده څوک دل دعا غواړي نه غواړي چې مړ شي څوک به یاد کیو که یاد به دی نه کی اعمال برې دومره برابر یو کنه به نو مناسب درجه ته شروع د کم جنو کی شروع د خپل ځان نو کی دا طریقه ده لسم ادب دا ذکر کړی دی وی جامعه غونډه او لنډه دعا کول غونډه او لنډه دعا کول دلیل پر راوړی دی حدیث ته چې دا امام ابو داود راوړی دی عائشه رضی الله عنها وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یستحب الجوامع من الدعاء ویدعو ما سوى ذلك پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخوا خولی جامع دعا گانی او دین ما سوا بپری خودی جامع دعا لند غنڈی تا جامع ہوئی یعنی جسی الفاظ استعمال کا چی آگا یعنی غن الفاظ دیر خبری بگی دند رازی دا جور ورن نواتا او زکا حدیث کی رازی او رابم چی آگا حدیث چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی
آخر زمانه کې به دې څه خلک پیدا شي زما په امت کې چې هغوی به زیاتې کوي په طهارت کې او په دعاګانو کې. طهارت کې زیاتې دا چې یو اندام پنځه پیری انځه لس پیری او دا قصې بشتاټ او دعاګانو کې دا چې سم تفصیل به شروع کی او دا راکه او دغه راکه او دسې راکه نو دا د الله نه دی خوښ. او ځکه کله چې هغه یو صحابي او هغه حدیث هم انشاءالله دې کتاب کې راشي هغه صحابي چې کله د خپل زوی دعا واورېده وی الله جنت کې د دې دروازې سره په ښی لاس سپینه بنګله راکه نو پلار ورته زوی وی سوال کو چې الله دې جنت ته بوزي او د جهنم نه دې بچ کی. دا اوس لنډه او غونډه دعا ده نو دومره تفصیل چې سړی ورننه وځي او یا الله دا او یا الله جنت کی دا او یا الله جنت کی جنت کی میوې راکي خسته خسته او یا الله جنت کی چیرې پلانې شو جنت ته دا سوال کو یا الله ما جنت ته بوز او یا الله د جهنم نه مې بچ کی. داسې قسمه دعاګانې دا غوره دعاګانې دي او دا بعض امامان خصوصا په دې عربو کې رمضان په دې میاشت کې دا کله قنوت کې چې له دعاګانې غواړي دومره زیاتې کوي دومره داسې داسې خبرې به ذکر کولو شروع کې به دعا کوي چې هغې ته سره ضرورت نشته او بیا یو قسمه سجع به شروع کړي د دعایي کلماتو د آخري الفاظ به یو بل سره برابروي او دا د الله نه دی خوښ. په ساده طریقې سره هغه دعاګانې غواړي چې هغه لنډې او غونډې دي او خبره پکې ټوله راشي. لکه اوس ګوره انس بن مالک رضی الله عنه یو دا حدیث هم راشي دې کتاب کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اکثر دعا چې ما ته اورېدلې وه اکثر دعا هغه دا وه ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اسی دی یوی دعا ته سوچ کی پیغمبر نو غډیر دعاګانې نقل دي خدا هغه دعا ده چې دی کې خیر د دنیا او خیر د آخرت ټول لا جوه شوی دی. یعنی یا الله مال په دنیا کې خیسته ژوند راکه او په آخرت کې خیسته ژوند راکه او د جهنم د عذاب نه مې بچ کا. پاتې څه شو؟ ها څه پاتې شو؟ ها ار سب گره سستا سو زین کشتی جی نہیں بگی یو شی مات رایت کیزا دو سمر قیمتی دعا دا تا سو دی احتمام کوئی وائی دا پا مخا دا قیو دا غتم پر اخو دی دا تشاوت تا قیدو من گیر بنا دینا فتو لحظو ام دیسا قتم شی دا دعا جی تا سو پسیج دا کی وائی تاجودو کی وائی عام اوقاتو کې وای څومره ښایسته دعا ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم اکثر دا دعا ډېره غوښت ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. او دا د مؤمنانو دعا قران کې ملا را نقل کړی دا دومره قیمتي دعا ده. مقصد دلته دې دعا خبره کول نه دعا مثلا برای شي د دې ذکر او دعا خبره مې دا کول چې دا دعا و څومره جامعه دعا ده غونډه ده او لنډه ده اقدم نه ده او خیر د دنیا او د آخرت ټول لا جمع کړی دي. دا قسمه دعاګانې غوښته د الله نه دا ډېره غوره طریقه ده. دا شي دعاګانې د الله نه غوښته دا غوره او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه. یو لسم ادبی ذکر کړی دی وي د دعا دپاره لاس اوچتول سنت عمل دی. دا بعض زموږ باري کوي دوی نه دعاګانې مني څنګه او نه لاسو چې تول مني دوی دعاګانې نه مني لکه راشي د الله بندګانو موږ پکې کتاب پوره لیکلی ته د دعاګانې نه مني پوره کتاب لیکلی شی دی د دعاګانې نه مني. یوه نو دویمه دلته دا دي کنه دعا د پاره لاسو چې تول سنت عمل دی. یعنی چې لاس اوچت کې د دغه دعا د قبلېدو امید دا هغه یو نه ډېرې دی کوم چې په کومه کې چې لاس اوچتول نشتی. نو یاران به خوشحاله شي چې به ځانم په خپله دلیل قایم کو. څنګه م قایم کو؟ تاسو خو یې لاس نیوکې لاس نه اوچتوئ نو ستاسو لاس نیوي نه قبلېږي او تا به خپله وایي چې کومه دعا کې لاس اوچت نه شي د هغې نه هغه دعا غوره چې به یې کې لاس اوچت کړی شي. نو ورته وایي صبر په خبره ځان پوه که
او بیا خبره کوه. مسئله دا ده دلته موږ د عامو مطلقو دعاګانو خبرې کوو. عامې دعاګانې چې دي پای کې لاس اوچتول غوره دي د نه اوچتولو. هر چې هغه دعاګانې دي چې د پیغمبر نه ثابتې دي او هغه پکې لاس نه دي اوچت کړي، نو هلته لاس نه اوچتول دقه طریقه ده. ولې؟ ځکه چې پیغمبر نه ثابت شي. فائدې دکه قانون ډېرې مسلې به راته اسانې شي ډېرې. دا ملګري راشي که نه پلاني ځي کې به لاس اوچتو، پلاني ځي کې به نه اوچتو. زه درته یو قانون ذکر کوم، ټولې مسلې به درته حل شي. قانون دا دی چې دعا درې قسمه. یو هغه چې دعا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه رانقل ده او هغه ورسره لاس اوچت کړي دي، نو موږ هم چې دغه ځي کې دعا غواړو نو لاس به ورسره اوچتو. لکه یو ځای ته اوسنی مالو نه شو کوي باران د پاره بارک الله فیک دعا غوښته قنوت کې او د جنگ په میدان کې. بس داسې نور ځایونه دي، تفصیل به انشاءالله راشي. اوس دلته پیغمبر لاس اوچت کړي دي، نو موږ به هم لاس اوچتو. دویم هغه ځای دی چې د پیغمبر نه پکې دعا نقل ده خو لاس اوچتول پکې نشتی. خب پیغمبر ته دا پته نه و چې دا لاس اوچتول ښه دي د نه اوچتولو نه نو پته وته پته وته. نو چې نه دي اوچت کړي هلته بیا ما ورته هم نه اوچتو. دا طریقه شو. لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله دا اودسماتي ځي ته ورننوتو، نو دا به یې وي اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. دا دعا ده که نه ده؟ یعنی یا الله ما وساته د شیطانانو د نارینهونه او د زنانهونه. دعا نه ده؟ اوس یو سړی باتروم سره ولاړ، اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. دا طریقه صحیح ده؟ غلطه؟ ولې غلطه؟ پیغمبر نه کوي. دا چې موږ ته وایو چې تاسو لاس نه وکړئ، لاس نه اوچته وایي، دغه خلک ګوري د باتروم سره هم لاس نه اوچتوي. چې ته ویدلی چې لاس اوچت کی ولې نه اوچتوي؟ وایي پیغمبر نه دي کړي. خو دقه خو زموږ اصل موضوع ده که نه، چې دا لاس نیوه پیغمبر کړی ده که نه ده کړی. ملګري مړه شوي که نه دي مړه شوي؟ ښځې دنیا نه تللي دي هغه په ژوند کې، لوڼه مړې شوي، خپلوانې تللي دي. هسې دا پیغمبر پوچې ته چا لاسنیوي نه تللی. دا د منلو خبره ده چې هغه په ملګرو دومره لوی سخت راشي به چا خواله نه وي تللی. تللی به که نه به وي تللی؟ څوک چې ثابت کړي چې هغه په یو ځای کې تللی او دعا کې لاس اوچت کړي. اکه روایت اوس روان دي په دې پسې روان دي. دغه تر عباس په شاعري کې هغه هم په دې پسې روان دي دولسم ادب کې. ښه، پیغمبر چې لاس نیوي لتللی دعا به یې کړي که نه به یې کړي؟ هسې به تللی. هسې لاړ د ابو سلمه رضی الله عنه خواله او ساده هغه نه وتي او سترګې کولو پاتې شوې وي. هغه حدیث را روان دی. د هغه دپاره دعا ونه غوښته؟ یې غوښته که نه؟ لاس نه دي اوچت کړي. نو اوس ثابته شوه چې لاس نیوه کې دعا نشتی شتي. یو مسله ثابته شوه لاس نیوه کې دعا. دا مسله زمانه نقل کې او بیان کې دی خلکو ته نه دي پوه. دا عوام او دا مولیانې هسې دا مولیان څه چل کوي چې کله د حق نه دا باطل پرست مولیان چې کله د حق نه خلک لري کوي نو حق بدناموي او پوه کوي نه په صحیح مسله باندې. موږ دلته دا وایو لاس نیوه کې دعا غوښتل د ثابت دي. لاس اوچتول پکې نه دي ثابت. ولې؟ پیغمبر نه دي راغلي. او چې پیغمبر نه دعا را نقل ده او د هغې سره لاس اوچتول نه دي را نقل او هغه ته پته وه چې لاس اوچتول د نه اوچتولو نه غوره دي او بیا هم نه دي اوچت کړي، نو تابعداري م دا ده چې په دې ځای کې به دعا کوي او لاس به ورسره نه اوچتوي. څه مو خیال دی؟ زما خبره غلطه؟ ما څه تعصب وکړو چا دپاره؟ د چا بد مې وویل؟ احناف مې یاد کړو؟ دیوبندیانو پسې مې بدې ردې وویل؟ کبریلیان مې یاد کړو؟ پنجپیریان مې یاد کړو؟ پلار نیکه طریقې مې سپکاوی وکړو؟ نه. لنډه خبره مې درته دا وکړه. پیغمبر دعا کړې ده، لاس نه دي اوچت کړي. موږ د هغه امتیان یو، الله راته ویلي تابعداري کوي، موږ به دعا کوو لاس نه اوچتو. او دعاګانې خو زموږ دعاګانې الحمدلله. زموږ د دې
سلفیان وړکه ماشوم چې راونی سی کنه او ته پوښتې وګه دعاګانې دومره دعاګانې به ته واورې چې ته به حیران شي والله چې د تجربه وکړې زه او بل طرف ته به یو سپین ګیری بابا وای بابا جی جومات ته ته په مخه ځي راځي دی جومات ته چې ننوځي کومه دعا سړی وي چرته یو دانه نیمه به پیدا کړي چاته به یاد وي کنه زه غلط یم او منی دعاګانې څوک نه هغه چاته چې ډېر یادي دی دوی دعاګانې نه مني نو بیا چې لاسنیوی له ورشي هلته دعاګانې غواړه ښایسته ښایسته دعاګانې ښایسته ښایسته دعاګانې یاله وی بخا یاله رحم پې وکړه یاله قبر ورته باغیچه کا او یاله دوی له صبر ورکړه دا قسمه دعاګانې راغلي دي دا دعا پکې نشتي لاس موجود او بیا او لازم وجد زي وبير قلت ملكي ولا سنويلة لما كديش لك ستة وستكرمو نماسرة يوسو ملقيري روانو تياغا ملقيري سلفيان نوكو بس ملقيري ودا علاقيه وكيليه دوا سلام ورسول تيكالا لا سنويلة تنو تعزيت التقرق جماعتونو كيني اگر که دا طریقه مناسب نده نو چه زورتلم ما تا دی دروازی سر وی لاس موچت کی گره لاس موچت کی ما تا سو بیغمش چه منگ ورنه او تو منگ صدور پینزه کسانو آری و بنمبر نمبر وی لاس موچت کی لاس موچت کی بیا ما تا ہوئی کتو کنه چه اس بود ده ہوئی ما او ته مې جی سه بل الله دې تاسو له مړې وبخي الله دې برحم وکي الله دې تاسو له مې صبر درکي الله دې سره مې درحم معاملو کې او تاسو ملاقات ته سره الله به جنت کې کې او دغه دنیا حال دې ټول روان دي او صبر کوي پیغمبر دې دنیا نه تلې دې نه کان نه کان خلک تلې اشر دې سره خوشاله شو به جروتو ما او ته مې ګوره ما په سنتو معاملو کو او بل فائدې مې مو کړې وسه مې تاسو چې لا سنو چې توي راو چې توي د دې لپاره چې ته وایې چې دته یاد دي چې پلانې راغلی دي او ځکه خو دې څلورو کسانو مې تاسو هرې ووایي چې لاس موچ ځکه چې کېدي چې هغه دې بل ته خیال نه تلی لکه احمد خالد عبدالعزیز او عبدالله لاړو احمد وی لاس موچت کو نو دې کې د عبدالعزیز څه پته ولګېده کېدي چې هغه په نظر نه لګېدلې نو عبدالعزیز به ځان له وایي چې لاس موچت کو مې تاسو دا ویګره دې لپاره تلی وي باته غلې غلې کتو ما الحمد لله د پیغمبر په طریقه مې معامل وکړ او د نن نه شل کاله بعد د دې سړي نه تپوس وکړه چې هغه لاسنیوی له هغه پلانې راغلی او که نه راغلی زما نوم ورته ووایه که دته نه ویت زما نوم بدل کړه او تاسو به تیریږئ ځکه چې دا د پیغمبر په طریقه وه نو ما دوه فایدې مې وکړې او تاسو سراسر نقصان کې پرېوت نو د پیغمبر په طریقه کې ټول خیر او خیر خانو دویم قسم دعا کم ہے ودا چی پیغمبر کو اختری دا اولاد سے ورسرا ندی اوچھت کردی منگ بمنا اوچھتو لیکن جمعات تا تر ایزی کنا تا دعا گواری چی اوزی دعا گواری کور تا چی ننوزی زی کردے دعا دا چی اوزی دعا زی کردے ہر زی کتلا سوچھتے اولی نوچھتے لاس پیغمبر نے اوچت کڑی نو چی پیغمبر نے کم جی کی دعا نہ کری اولاس نے اوچت کڑے نو ما تابم دعا کو خلاص با نو چت خانو دریم جی ام ددک ددی خبر دل تکی دریم مطلق دعا گانی او عام دعا گانی اپ عام اوقات کی دی کی لاس اوچتول او نو اوچتول دوانه جایز دی او غره کم یو دی لاس اوچتول پوښوی دی نو بسو قسم شو دری عثمان سیب تاولی کل وی وی اللہ اولی نی قسم آغا دعا گانی یا آغا مقامات او آغا زینہ چی در پیغمبر نبکی دعا نقلی سرد لاسو چی تاولو نو منگ بسا کو لاس بمو چی تاو دعا بو سر اقوال دریم آغا موقع آغا مقامات چیلے پیغمبر نبکی دعا گانی را نقل دیو لاس نی دیو چد کری نو منگ با دعا گانی کو لاس بور سرا نو چد کری مطلق عام اوقاتو کی دعا گانی پا دی که لاس اوچتول نو اوچتول دوان جائز دی او اوچتول غور دی دا اوچتول ولی غور دی
عجزی بگڑی رہا تھا. بارک اللہ فیک. اب دیکھیں دلیل بھی سر اوڑے دے دے امام ابو داؤد حدیث سر اوڑے دے سلمان فارسی رضی اللہ عنہ روایت تے وہی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی ان ربکم حیی کریم. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی استاس رب حیاناک تے او کریم دے غنی دے سخی دے یستحی من عبده اذا رفع یدیه الیه فیردهما صفرا اللہ لحیا ورزی چی کل بندہ غتلا سنو چت کی او اللہ والا خالی را وپس کی اللہ لدہ دین حیاء ورسی ایسی مہربان رب دے ایسی قدر من رب دے چی لہ سنو دے وطے اچھت کرو گانا نبی اللہ لحیاء ورسی دے لہ سنو تعالی واپس خالی نرہ پریدی نو اچھتاول غرشو کا نو اچھتاول اچھتاول غرشو نو پل حسنو کبیم اچھتاول گانا ولی پیغمبر نے دے اچھت کری دے مسئلی گو رینن خط تفصیل بیان شو پوشوی پیدا سو کہنا چی سو کم دے دعا گانو مسئلہ کی تانا تب اوشو کیا خبرو کی دا لند خلاصو دا طولہ بیان خواہ دولسم عدب او دا باخرنے ذکر کو وی غور دادا چی دا دعا دا پارا او دسو کڑیشی چی غور اوی نسم اطلب شو یعنی کدی او دسن بغیر دعا اکڑا نجائز تھی غور دادا چی کل سڑے دعا غواری نو چی دو سے سکڑی دو تاو دس کڑی. دلیلی پر اول دی اگده واقعہ دا واقعہ دی سی دا چی ابو موسیٰ شعری رضی اللہ عنہ وی لما فرغ النبی صلی اللہ علیہ وسلم من حنین کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فارغ شو دا حنین دا غزانا بعث ابا عامر على جيش الى اوطاس. نو ابو عامر رضی اللہ عنہ اغیب یو لخکر بندی امیر کو او اوطاس نومی مقام تولیگو لخکری چر تولیگو اوطاس تا فلقی درید ابن السمہ. نو دیلتا مخامق شو دا مشرک درید ابن السمہ سرا فقتل درید. نو دا دورید چی دے اگا قتل کرے شو وحزم اللہ اصحابه واللہ دا دورید ملگرو لشکس ورکو ابو عامر تا فتح ملاو شو. قال ابو موسیٰ ابو موسیٰ وی وبعثنی مع ابی عامر اوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمپا دا لخ کر کے دا ابو عامر سر لے گلے ہو فرومی ابو عامر فی رکبتی ہی. نو ناسا پا ابو عامر رضی اللہ عنہ پا پندی باندی پا غشی او اشتلیشو ایک دم غشی راگے او داغا پا پندی کے ورننہوتو رماہو جشمیون بسہم فاثبتہو فی رکبتی یو کسو چی اگر دب بنو جشم قبیلیو اگر اشتیو او دا غشی دمر تیز راگے او دمر پنخ باندی برابر راگے چی داغا پا دی زنگون کے ورننہوتو فانتحیتو الیہی نزب سے ورلما ویموتی چی یا عم اے تر دا ابو عامر دا ابو موسیٰ تر دے ویموتی چی تر من رما کا چا ویشتی تر فعشار الى ابی موسیٰ فقال ذاک قاتلی الذی رمانی. ابو موسیٰ رضی اللہ انتے اشارہ اکڑا وی آغا کسی روان دے یو کسی وطوخو دز ویشتی ما او دز وجلے ما یعنی مطلب چی وجلو تینیج دیکھڑے فقصدتو فلحقتو نو ازبت اگر سڑی پس روان شو منو را گیر میکو وی چیزے وری دا من دیکھڑے وی ازبت اسی بیام و روانو موماو تیوی علا تستحی علا تثبت حیاء تالا ندرزی شرم تالا ندرزی ودری گنا یرندو کی ابو زدیل تختی فثبتا علا تثبت فکف انو ودری را غیدی خبر دلاسا بکی سنسا غیرت راغن ودردو فاختلفنا ضربتين بالسيف فقتلته يوسو گزارونا يو گزار دو من پیو بل باندی پتورو اکرو وزا پی اللہ زور ورکرم ما غمردار کو. ثم قلت لأبي عامر وی بیارالن پا ابو عامر پسی وما وطری چه قتل الله صاحبک اللہ ستا اغا کس مرکو چه بتا باندی دا گزار کرو. قال وی ما تیوی چه فنزع هاد السهم
ويما تيوي جوز داغا شراو بس زما دي خبينا فنزعته ويما روشتو فنزع منه الماء نو داغي سرا دم رجور زخم بگی کرو چی ما سنگ داغا شراوشتو نو دا وبو داغي ندا سراوانشو اي زخم. قال يا ابن اخي ويما تدوي چی اي روارا اقرئ النبي صلى الله عليه وسلم السلام كچرتا لاڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا و زمان سے پتہ نہیں لے گی ذکر چی حالاتی دیر خراب شو نو پیغمبر تب زمان طرف نہ سلام ہوئے او دا بوتو ہوئی چی استغفر لی زمان دا پار بخانہ دا اللہ نو وارا واستخلفني ابو عامر على الناس وابو عامر واذا مشركن بخلقو باندي ذكي جاغ بمارو فمكث يسيرا ثم مات لقوا اخوي زمان ترجون ديو ما قزيكي مرش. فرجعت فدخلت على النبي صلى الله عليه وسلم في بيته على سرير مرمل وعليه فراش زوابس العالم ددي واقعينا او دا اوتاس تا دی علاقینا نو ایچی ورنن وطن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا یو کٹ باندی ناس تے چاگر کٹ دا پڑو نا بنلے شوی دا دا پڑو نا جوڑ شوی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دا کٹ باندی ناس تا پا دی کٹ تلائیم پرتا دا قد اثر رمال السریر بظہره و جنبیه او دی کٹ دی پڑو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی شا مبارک کی او پا دی ڈڑو کی نخی کڑی ہوئی دی پڑو دلاسب کی نخی پرتی وی ماو تا اخپل خبر مکڑا و خبر دا ابو عامر میو تا مکڑا او ماو تای چی دا اللہ پیغمبر ابو عامر رضی اللہ عنہ پا دی طریقی سرا وفاد شو او ما تایوی چی پیغمبر تا ہوئی چی زمان دا پارا بخانا وار فدعا بما ان فتوضعا نو بیر اوختی چار دامی اوکو در طول اوکا دا حدیث میں تدید پار او چی دعا دا پار سکو الگور دی چار دام او دس ثم رفع یدیه بیسی جلو کو لاسی اوچت کرو قال ویوی اللہم اغفر لعبید ابی عامر اے اللہ دا خپل بند ابو عامر او بخا ورأیت بیاض ابطیه او دمر دا لسون بکی اوچت کرو چی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے ترخون سپینوالوی ماولیتو او بیدوی اللہم اجعلہ یوم القیامت فوق کثیر من خلقک من الناس اے اللہ ابو عامر دے قیامت پر اس پر دیرو خلقو بندی اوچت وگرزو او دیرو خلقو دے مرتبون والا اوچت مرتبہ ورک نوز دارواری دے دعاگان یوری دے دعاگان ورمان بسوک نکے وی ماو تی چی ولی فاستغفر منس کیو تی یا رسول اللہ منگ بکیم یاد ک زمان دا پارا بکیم ہوا ہے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہم اغفر لعبد اللہ ابن قیس ذنبه یا اللہ عبداللہ ابن قیس گناہو نمو بخ ابو موسیٰ شریخ فلنو عبداللہ ابن قیس وادخله یوم القیامت مدخلا کریما او یا اللہ دا قیامت پورزی عزت من زیتا ورننا باس چاگر کم زیرے آگا جنت دا حدیث امام بخاری امام مسلم امام نسائی روڑے نو دینا کم مسئلہ ثابت شو دعا دا پار او دس کول غور طریقات دل تا دا یاران خوشحالشی تا داوی گا نا اگر دیر آگئی او تا تعدی کولا دل تا یاران خوشحالشی وی تا سوائی چی لاسنوکی لاسو چی تاول نیشتی پیغمبر لاسنوکی چی تکڑی لاسنوکی سبحان اللہ اگر پختو یا مطل دے وہم دی کمزے او ڈب دی دا کمزی نا خیچی او کل جی رو بسو کروالی گا نا دم مطل دوی چی او بو راگست جی دے ہر شیطا ہر شیطا لاسورا چی چیز واسر اٹنگ شو کل بگی بوٹی تم لاسورا چی دوم را بوٹی تا وی کی دیشی که دا بوٹی میرا بولیس اب بوٹی ہم لانسر ویسی اور سو ویسی دے اسو چیز بچ شوی بس خبر دارا چی لاسنیو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چید کری دا حدیث روڑو ویو گورا دل تا پیغمبر راشو جواب تو ہوئے جواب دائے اٹھول ناولے نہیں جواب آگا دائے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر ملگری وفات شوی دی اخبلوانی وفات شوی یو زکی داگنا دانی دا ثابت ہر چی دا حدیث دے
نو دلته خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاسنیوی نه دی ورغلی ورغلی لاسنیوی له د دعای ولی وکړه وصیتو دا په څه باندې عملو دا خو په وصیت باندې عملو دا خو لاسنیوی تعزیت له ونه وتلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا تعزیتو دا خو دار واره راغی یا رسول الله زما تره ویلو چې پیغمبر ته به ووایي چې زما دپاره دعا غواړي نو پیغمبر هغه وصیت ته پوره کولو دپاره په هغې باندې د عمل کولو دپاره چارده موږ کو دعا وکړه دې کې لاسنی وکم دي کړه پوه به شوی که نه سزی پکې د تعزیت ذکر دی دا خو دې سیدي لکه داسې مثال تاله درکړم لکه ته د یو نیک عمله سړي خواله ورشي دغه نیک عمله سړي سره آخرني ورځې تا تېرې کړې او مړ شو او ته بیا ورشي په یو نیک عمله کس پسې هغه ته ووایي چې یاره پلانې ښه سړی وو او ته ډېر یادولی چې ده ته به وایي زما دپاره به دعاګانې وغواړي او ته لاس اوچت کړي یا الله ویبخ یا الله رحم وایي ته تعزیت لته نه صرف دومره ته وکړو چې تا د هغه په هغه وصیت باندې څه وکړو عمل دې وکړو پوه شوې پې نو دولسم ادب څه شو دعا دپاره اودس کول څه دي غوره دي په دې باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله باقی چې کوم آداب دي او بیا نور مسائل دا به روان درسونو ته پرېږدو الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې او الله دې زموږ دعاګانې قبولې کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.